ښوونکی نن زده کوونکو ته سرپرایز لري. زده کوونکی له کتاب سره د خپلې نه لیوالتیا په پایلو نه پوهیږي. عجبه ده. ولې له یو چا سره د هغه د څیرې له مخې بد چلند وشي؟ دا اجازه شته؟ له نیکه مرغه هغه یوه بله کاپي لري. دا کوچنی کتاب د جرمني اساسي قانون دی او د بنسټیزو حقونو ساتنه کوي، کوم چې د ټولنې د وګړو ګډ ژوند تنظیموي. راځئ اوس په ګډه شاته ولاړ شو، په 1949 کال کې هغې شیبې ته چې دا اساسي قانون پکې تصویب شو. جګړه ختمه شوې ده. د ملتپالو سوسیالیستانو دیکتاتور مات شوی دی. خلکو د قانون یو داسې نوی چوکاټ غوښت چې له مخې یې په راتلونکي کې په جرمني کې د دیکتاتورانو د پنځېدلو مخنیوی وشي. نوی دیموکراسي باید همره ځواکمنه وي چې هیڅ حکومت یې ماته نشي کړای. یو داسې اساسي قانون چې هیڅ حکومت یې بدل نشي کړای. که په اساسي قانون کې تعدیل ته اړتیا وي، باید د ډیرو سیاستوالو تایید واخیستل شي. دا سیاستوال له ډیرو سیاسي ګوندونو سره تړلي دي او د بونډستاګ، بونډسرات او ښاري شوراګانو غړي دي، کوم چې د خلکو په وسیله ټاکل شوي دي. دوی د قانون تعدیل ته رایه ورکوي. اساسي قانون یوازې هغه وخت بدلیدای شي چې اکثریت یې بدلون ته رایه ورکړي. په دې ډول تمه کیږي چې د دیکتاتورانو د رامنځته کېدو مخه ونیول شي. په جرمني کې اساسي قانون د ټولو وګړو ساتنه کوي. په اساسي قانون کې د مقرراتو تر څنګ د آزادۍ، برابرۍ او انساني کرامت په شان ځینې ارزښتونه هم مهم ګڼل کیږي. دا مقررات او ارزښتونه د ټولو لپاره یو شان دي او د اساسي قانون په لومړیو 19 مادو کې ځای پر ځای شوي دي. نورې 125 مادې په دولت کې د هر چا دنده تنظیموي او وایي چې څوک قانون پلی کوي، څارنه یې کوي او د شخړو پر مهال څوک پرېکړه کوي او جزا ورکوي. دا ټولګه یوازې یوه بېلګه ده چې ښایي که په خپلو حقونو ونه پوهیږئ څه پیښیږي. وانګیرئ چې په جرمني کې اساسي قانون نه وای څه حال به و.